ظلم څوک کوي ظالم خاوند به په خپل ښځه باندې ډېر زیات ظلمونه کول نو ښځه د هغه ظلمونو نه تنګه راغله او خپل خاوند یې ډېر بې دردۍ سره کتل. خاوند به ورسره داسې څه ظلمونه کول چې ښځه د خاوند کتل ته مجبوره شوه. که چېرې تاسو د دې پوره معلومات باره کې ځان قبلول غواړئ که اوسه پورې چا زموږ د چینل مخه نه وي سبسکرایب کړې خو موږ زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ ته د نشان څخه مخه وکړئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. دوستانو دا واقعه په پېښور کې رامخې ته شوې ده چې یو ظالم خاوند به په خپلې څلورو میاشتو ناوې ښځه باندې ډېر زیات ظلمونه کول. اخر داسې څه ظلمونه وو چې ښځه دومره تنګه شوه چې خپل خاوند یې ډېر بې دردۍ سره قتل کړو. خاوند به یې خپل کور ته پردي سړي راوستل او د خپلې ښځې عزت به یې پې تاله واله کولو. همدغه ښځه دغه عزت په وجه باندې تنګه شوه او خپل خاوند یې دغه عزت په وجه باندې ډېر بې دردۍ سره قتل کړو. دوستانو ښځه یې وایي چې زموږ د واده 4 میاشتې شوې وې خو خاوند مې د واده نه فوراً 1 میاشت بعد ما باندې کور کې پردي سړي راوستل او ما باندې به ورسره په زبردستۍ باندې غلط کار کولو. ما به داسې کول نه غوښتل خو ما به مې خاوند نشه راکړله او بیا به یې په ما باندې په زبردستۍ باندې غلط کارونه کول او په ما به یې پیسې پیدا کولې. همدې په وجه باندې زه ډېره زیاته تنګه شوم او ما د خپل عزت د لاسه خپل خاوند ډېر بې دردۍ سره قتل کړو. خو ځکه چې دا زه نه وم خو دا چېرته بله ښځه ومه بلې ښځې به هم داسې حرکت کولو. ځکه چې کله ته یو خاوند ته واده چې یو هغه خاوند تا سره په نورو خلکو باندې په زبردستۍ باندې غلط کار کوي نو ته به په زړه کې څه سوچ کوې. ښځه یې وایي چې ما دا په دې باندې هېڅ افسوستیا نشته دی. ما ډېر ښه کار کړی دی. ما د خپل عزت د تاله کولو دپاره داسې کار وکړو. ځکه چې دې ظالم خاوند به یې زما عزت بار بار تاله واله کولو. زما عزت خیال به یې نه ساتلو. شپه وه او که ورځ به وه زما په عزت باندې وه زما خاوند پردي سړي لګیا کړي وو. همدې په وجه باندې زه ډېره زیاته تنګه شوم او ما خپل خاوند ډېر بې دردۍ سره قتل کړو. پولیسو ته وایي که اوس تاسو ما له هر څه سزا راکوئ زما هر یوه سزا قبوله ده خو زما دغه سزا نه وه قبوله چې زما په عزت باندې پردی سړی لاس واچوي. همدغرانګې دې ښځې د غیرت په نوم باندې خپل خاوند ډېر بې دردۍ سره قتل کړو. دا وه زموږ نننۍ ویډیو. که زموږ دا ویډیو هم خوښ شوي وي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ ته د چینل څخه مخه وکړئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.